نا سوال د شبهې په تور خلک پیش کړي د شبهې پورا تجزیه کول پکاري او داغه علمی جواب پکاري دماغ همیشه یخ ساته گرم دماغ باندې خلک سو جواب مواب نشی کولای د هیڅ از شور شغب جوړ شي بحث شي مناظری شي لیکن داغه هیڅ ریزلت نه کم خلق چی تعلیم یافتہ ناغی بحث مباحث کی او بحث مباحثم پدا سے انداز کے چگا گالی گلوچ تھا دی سنو تھا وقت نہ رسے قرآن مجید دا سمر شبہات چرادی نو پدے کے سب بدرد نہ ہوئی ہاں چونکہ ہاں دے کٹ گیا کہنا بار زئی بکے نہ کٹتی کہ بس منگوا کرے شبے کئی دے اختلاف حدود کے دلتا قرآن مجید جواب نہ کئی دے دے شبہ تو دلتا سوچو کہ جی اسڑے دا اللہ پا کلام مانے شبہ کئی اعتراض کئی نہ اللہ داغ سنگ جواب کئی اور ایوے شبہ نہ بلکہ دا مختلف شبہات جوابات کئی مگر جواب علمی پکار دے غصہ کے دل قار کول زان سر کول دا حل نہ دے خبر ہے کا شبہ داسی وچ واقعی شبہ پیدا کی نہ جواب دے اکڑش او کنا اگا شبہ داسی چ محض اعتراض دے تعنت تے خپوئی گی یو سڑے اور آنے گئی اپا آرام پری دا اس یو سڑے چ اگا خبر منرو تو تیار نہیں نو خواہ مخواہ دا اگا دا شبہ جواب ور کول دا زمانگ ذمہ داری نہ دا بس دا سے خلق پا آرام پری خودل پکاری ہے دلتا کی دارم بنے شبہ من کان عدو اللی جبریل تا دیر پارا منگا پیشکو دا سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یو مفصل حدیث آغا حدیث صحیحینو کے لگ مختصر دے او مسند دے امام احمد کے مفصل لے آغا دارے چے سو یہودیانو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سو تپوسو نکلی دے یو تپوس گورا عبداللہ ابن سلام کر دے اور اس تو مجھ ذکر کو او صدا سی دی چاگا عام و یہود کلی دے نو پائے کہ یو تپوس داو چے من صاحبو کا تالا دا وحی سو کرو لی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الجبریل جبرائیل لے روڑی قالو جبریل ذاک الذی ینزل بالحرب والقتال والعذاب عدونا آغے جبرائیل چاغا حرب و ضرب قتال آفتنا مصیبتنا پمنگ پمشران راوست دی اخو زمنگ دشمن دے نو آیا منگ دشمن خبر او منو لو قلت میکائیل الذی ینزل بالرحمت والنبات والقطر او کتا ویل ویچ دا میکائیل علیہ السلام روڑی میکائیل آغا میکائیل چی آغا باران آغا وری بوٹی آغا راٹو کئی لکانا نبی آغا مسا گزارش وخ فانزل اللہ عز و جل من کان عدو ولی جبریل فینہو نزلہ علی قلبک دیکھ قرآن مجید خودل دا غواری چی اصل خبرہ جبریل سرا دا دشمنے ندہ اصل خبرہ جبریل سرا دشمن نہ رہ داغی وجہ گورا حدیث ہم دے کمچے بدء الوحی کی منگ بیانو چہ جبریل علیہ السلام دا وحی دا پیغامبر دا وحی دا ملک پہ حیثیت راتلل ٹولا انبیاء دا خو معلوم خلقو دا رسول اللہ علیہ وسلم تے جلوم بنے وحی راغلا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورقہ بن نوفل بوتلے شو
یو سای خو یو افسانه وای کنه نه پویږو چې دا څنګه د قرآن منون کې دی او د حدیث منون کې دی او دروغجن تفسیر کوي چې زما کتاب وګورئ او قرآن مجید چې کوم دی د لومبنی وحی ذکر دا په سورت النجم کې کړی دی هلته وایي تا څومره صحیح لیکلی دي ستا استاد سے لکھ لیا ہوتا سے لکھ لیا سوائی بس ہر آغا سڑے چد آغا جبا تیز ہے قینچی والے جب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی دا سے خلق دا فتنے نزان ساتھ ہے دا دیر جبور خلق دیر فصیح اللسان خلق دا دیر زر سڑے بیلاری کئی کہ یہ انسان تا خپل بنیادی دین نہیں معلوم در چاڑول داغتا ڈیر گران نہیں احمدیہ پاکٹ بک جو اگر کتاب دے ماں پورنم دا خبر مرگر تکڑے گا بدر اگر ماں یو دوست لڑکڑے میرے جلد وا چوک اچھا ماں تیر اوڑو نہ بوز ماں تو چر دیسر کتاب سر بس کے میرا ریخل کو تخیو کنا چ دیکھ دے وے خبر جواب ہو کہ تس نما تے قسمیہ ہوئے چې زما غوند سړی خو دې ته نه ټینګیږي یعنی یک دم به دې قادیانی شوی نما تا خلق نه لیدا دا غوړې رڼوکې دا سړی دا ډېر رڼوکې دا سړی دا محض لفاظی ده بس دا د پراپیګنډې زمانه دا د لفاظې زمانه دا خلق تشکیق کې چي نور سوال نسلیم سو کال راسی چې کوم مونږ ته متواتر دین راغلی دی کوم عقائد راغلی دی بالکل صحیح دی درست دی دا د قیانوسیت نه دی زمونږ دین هغه دی کوم چې رسول الله علیه وسلم او صحابه کرامو پیش کړل عقائد زمونږ هغه دی کوم چې الله دا هغه رسول ویلی دی او صحابه کرامو هغه عقائد دا کې نورستو د خلکو خبرې دا هیڅ خبرې نه دی دا محض تشکیق پیدا کوي تو دیرا سڑے خوان خواہ رستے شی چی دا دیرا خلطی فے ہوئے لہا یا تو جٹانو پا خبر ہے کہ ڈوزے پوچھتا دا ڈوزی خی پا دے لحاظ میں چھڑے پہ وہ خان دے نور دا خود دین نڑے لرے والے ڈوزی ورقا بن نوفل آج رسول اللہ علیہ وسلم بوت لے شو او اغتا اوے رسول اللہ علیہ وسلم چې مال دغه شانتی یو ذات ما سره خبرې وکړې اداسی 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 دا هغه جواب سو دا هغه ناموس و ناموس د جبرائیل نوم دی په مخکنو کتابونو کې نو دادی چې کوم دلته کې دا اعتراض کوي بکواس کوي په جبرائیل باندې دا صحیح کوي یعنې د هغې خپل عالم ته دې قائل دی چې جبرائیل به زمونږ انبیا وتا وحی روړه دا وحی خو یواز رسول اللہ علیہ وسلم تو نہ راوڑے دا خود روح ہوئی ظالمان چکہ منگتا جبریل پدے میکائیل روڑے لے منگ بمند لے او ما بائبل سار کو تو بائبل کے حوالے ہوگن دی خو یودو حوالے ما تفسیر لکھ لی زمانگا دا مفسیرینو ہم اجماع دا پدے خبر باندے خو بائبل هم دا لیکلی دی چې انبیاء علیهم السلام ته وحی دا جبرائیل وروړه دومره دا چې هغوی جبرائیل لیکي یعنی جبرائیل موږ خو جبریل یا جبرائیل لیکو که نه هغوی جبرا الف سره لیکي جبرائیل او دا وحی روړل دا هغه کار و حوالہ خیم تھا اس کا بائبل اگے نہ معلومی کی دا بائبل کے پرانا عہد نامہ بائبل دو حصوں کی تقسیم دے یو تا عہد عتیق ہوئی پرانا عہد نامہ یو تا عہد جدید
عہد جدید نیا عہد نامہ پدے کے دا اناجیل چکم دی دار ادوے ماہد نامہ کی دی ادا نور کتابنا پڑھن بنائے کی دی بائبل کے پرانا عہد نامہ کے صفحہ 842 باندھے یو چپٹر دے دانیئیل لکہ دانیال نبی دے دانیال داغا پنم بانے یو کتاب دے پائے کہ دانیئیل پائے کے لیے کلی دی چے پتہ کے بعد سن بانے منگ نہ پوئے خو زمنگ چے گماسل مقصد دے وتی پورا کی گئی ان شاء اللہ پھر یوں ہوا کہ جب میں یعنی دانیئیل نے یہ رویا دیکھی اور اس کی تعبیر کے فکر میں تھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے کوئی انسانی صورت کڑا ہے اور میں اولائی میں سے ایک آدمی اور میں نے اولائی میں سے ایک آدمی کی آواز سنی جس نے بلند آواز سے کہا کہ اے جبرائیل اس شخص کو اس رویا کے معنی سمجھا دے. یعنی اگی ہم دا جبرائیل قائل دی چھے جبرائیل تا حکم شو چھے ما تا دے رویا دا سے چمالی دلی دی دے تفصیل پانے ما پوئے گی دا دی چھے کم گپ لگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے اعتراض کی دا محض پدی بنیاد باندھ گئی چھے دا آخری نبی منگ کے والے نشہ پیدا ذکر قرآن مجید دلتا ہے کہ جزائے شرط خورتا نہ آئیو خو محل دا جزائے شرط کسے ہوئی قل من کان عدو لی جبریل فإنہو نزلہو علی قلبک دا بطور علت تے دلتا ہے چھے دا جبریل مسئلہ نشتا دے اصل مسئلہ استاد نبوت تخ چھے جبرائیل پتا وحی والے راوڑ گا ہم دا شانتے بائبل کے نیا عہد نامہ کے 52 صفحہ باندھے دا لوکا انجیل چکم دے لوکا کی انجیل دا غید باب ایک کے چپٹر ایک کے 24-35 پورے جملی ریڈر لوئی پارے جملوں کے بعض خبر داسی دی چھے پیغمبر جبریل ذکر شتا چھٹے مہینے جبریل فرشتے خدا کی طرف سے گلیل کے ایک شہر میں جس کا نام ناصرہ تھا ایک کنواری کے پاس بھیجا گیا کنواری نہ مراد سیدہ مریم دا اور ناصرہ دا موسیٰ علیہ السلام کل دا عیسیٰ علیہ السلام کل دا چھٹے مہینے جبریل یعنی باقی دا نم دے بکے دا بکواس کئی دیا سے چھے جبریل چھے کم دے آغاز ونگ مشران سر ادا سکلی دی نا جبریل خو وحی رولا خو دا وحی دا پارا دے مقر دا گورا حل علم چھے کلا برباد شی کنا او کلا بیدی نشی نو کارٹول خرابی گی دا پویا خلق دے لیکن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نے انکار پکم طریقہ گئی پدے طریقہ بانے کی یا عذر لنگ کے جو کر دے دروغ جن عذر جس کا نام ناصر آتا ایک کنواری کے پاس بھیجا گیا جس کی منگنی داؤد کے گھرانے کے ایک مرد یوسف نام سے ہوئی تھی دیکھو بگیا اخپل دیتا پچ ہوئی گا نا اخپل پچے پکے لگو رہے اور فرشتہ نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا دیسرا جبریل تصور شتا البتہ سر سید احمد خان سر جبریل تصور نشتا مسلمان دے گا نا مسلمان ہو کے تو جبریل اغوی دا ملائک اس وجود نشتا علوم القرآن کے معنی آگے نہ خباس کر دے سر سید احمد خان دا ملائک وجود نہ تسلیمی دا شیطان وجود نہ تسلیمی دا جنات وجود نہ تسلیمی ایوال پرویز نہ گئی او دا صوفیہ ٹو اللہ سلی صوفیہ سمرہ چی دی اغیدہ دا سے گوندے صفات فرضی گوندے صفات دا تسلیم ہے تو سڑے حیران شی چہ دا خلق یو خواد صوفیہ و مخالفت کی او بل خواد آغی آرا چہ کم دے اگر خلقوں کے عام گئی تو دا آغی رائے دا وہ غلط رہا درست رائے نہ دا غلط رائے تو سیدنا جبرائیل علیہ السلام دا اگر بارے کے شبہ دا دا شبہ حیثیت دا غلط زمونگا دے امت کے سخل اکشتر ہے اگر جبرائیل علیہ السلام سے دشمنی گئی تو اگر پتہ رہا جائے سوک دے دے امت کے سخل اکشتر ہے چاہ اگر جبرائیل علیہ السلام سے دشمنی گئی اور باقیدہ پاگل لعنت لی گئی
روافضو کې اورل راي ته غرابيه وي غرابيه ورته پدي وي چې داغي خیال لاو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ دا یو بل داسې همشکلو لکه څنګه چې یو کارغه د بل کارغه همشکلي دا تشبیه صحیح نو بل څه تشبیه نشو کېږي ایه بلې مثال وګورئ لکه څنګه چې یو مچ د بل مچ پشان دی دا سیز ماتا ډېر غلط ښکاري یعنی یو خوا رسول الله صلی الله علیه وسلم او بل خوا سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ دا خو ډېرې لویې هستۍ دي هغې دپاره داسې نو بې شمېره مثالونه پیش کېدای شي که لکه سړی دا وایي چې سور ګلاب لکه څنګه د سور ګلاب په شان دي یا د چمبیلو ګلونه د چمبیلي سپین ګل د بل چمبیلي سپین ګل تشبیه خدا سیم کېدای شي که کفر خو ورته په دې نه وایو چې تشبیه کې خدا نه مقصد کنه خو بار کې ګستاخۍ کې راضي ده دا ګستاخی ده د انبیاء باره کې او دا ګستاخی ده د صحابه کرامو په باره کې دا غرابیه دي او دې خیال لغه دی چې څنګه یو کارغه د بل کارغه په شان دي او څنګه یو مچ د بل مچ په شان دي نو داسې دا دواړه د یو بل مشابه سوال لارے اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو واہ رات لے رسو کا دو سلوے اختو کا لو سیدنا علی پاو کے رسو کا دو اللہ سنو کم سے نو وہ کا لو زیاد مدد شپا گو کا لو تو پدے دوارو کے مشابہت بسنگ گئی بیاد آئے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو قداورو او سیدنا علی قداور نو یوازې رنگ خو مشابهت نه کړ یعنی د مشابهت لپاره نور سیزونه هم پکار دي نو سیدنا جبرائیل غوندې فرشته یا ملک چې هغه په علی او په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې فرق نشي کولی نو بیا دا خو نعوذ بالله الله ته نسبت ته جهل گئے اقبال یو شعر ویلو اگر چې هغه د انګریزانو باره کې ویلو خو موږ ویلې لپاره وو اور اهل کلیسا کا نظام تعلیم فقط ایک سازش ہے دین محمد کے خلاف فقط ایک سازش ہے دین محمد کے خلاف سازش تھے بس نو دا ولې ته غرابیه وایي په دې وجه ورته غرابیه وایي چې رسول اصل کې هغې وایي نبی څوک وو علی وو اهل تشیع هغې چې کوم دی غرابیو ته مسلمانان نه وایي هلته مبحث مه کوئ هغې خپلو کې نه ګڼي هغه داسې دي په دې روافظو کې چې هغې دا وایي چې علی خدا ہے شته موږ سره ویډیوز او داسې کسان هم شته چې هغې وایي چې دا الله دپاره کمال بدائی چاغد علی دربار پخپلو سترگوان پاک پخپل گرے پاک کی دا کافر دی شیگان موایا دا گٹوڈ والے مکو دا خو اہل رفس کے دا سے خلق سترے چاغد سیدنا علی دا الوحیت قائل دی اور داغد نبوت قائل دی پر اس کا عدل اسلام آباد کی اسلی ہوتے بہت ہوئے گا میں اور تخت دے دینا ځکه چې هغه سیدنا علی د بالکل الہ ویلو دا وایي دا خلک دی لګیا یی داسې په دې کې داسې خلک سره چې هغې سیدنا جبرائیل ته سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ ته دا الله رسول وایي او وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خطا شوی وو چې هغه وحی د علی په دې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړه لکه یو ځل به خطا شوی وکړه نار به خطا کړو بل دا وحی ټول وحی چې ټول قرآن چې دی دا پڼو یو ځل نازل شوی دی هله بیا په هغه کې څه پوه نه وه خو دا قسمه خلک دا چې کوم دي غرابیه دی بدر دوی سیدنا جبرائیل علیہ السلام دغه
دے خلق دا عقیدہ دا چہ زامو ان علی ان کان الرسول و اولادہ بعدہ ہم الرسول و ھذہ الفرقۃ تقول لاتباعها العنو صاحب الریش صاحب الریش معنی لعنت وایا صاحب الریش سرے یعنونا جبرائیل علیہ السلام یعنی جبرائیل تکنزل گوے الفرق بین الفرق عبد القاہر بغدادی صفحہ نمبر 250 کے داغ نس نمبر دے 129 وضاحت سر علی کے دال ملل و نحل کی دو ابن حزم الفصل کی املی کے لیکن بنیادی کتاب دے رہا پا رہے الفرق بین الفرق اور داریں گے اسفرائنی کتاب دے التفسیر فی الدین تبصیر سواد سر داغے ہوں میں 128 صفحہ کی دالی کے لیے نور خلق کو لکھ لی بیا خواہ دین نقل کر لی دادرے میں سلور میں سدے خلق دے نواز یہود چکم دے اگی تو سیدنا جبرائیل علیہ السلام بد نہ ہوئی بلکہ دا چکم روافظ و کے غرابی دا اگی ہم دا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بد ہوئی حدیث کرا دی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا عبداللہ راغ ہے صحیح بخاری حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درے تپوس نہ اکڑل یو تپوس داو چ دا قیامت لمبنے علامت بسی لمبے تپوس درے تپوس نہ گم اور ادلی و اغاچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تراغے دا قیامت لمبنے علامت سرے اور تیویل تپوسون استانا پدے کم چی دا درے تپوسون جواب دا پیغمبران نسیوا بلچتا ندی معلوم دویم تپوس دا کی چی جنتیان کم لمبنے خوراک کیے و کم یوی اور درم تپوس دارے چی اولاد کل دا مور پشانتی او کل دا پلار پشانتی دا اولے نزوخا حدیث نوے مانا دا غی تفصیلات کم خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگت یو خبر اوکڑ خبر علاوہ چی اخبرنی بھی جبرائیل آنفن جبرائیل زو اس پر خبر کرو اب اس تو پوئے کہ دامنگ چی خلق و توائی جی بھائی حدیث باقاعدہ نزول کی خلق کوئی دا گپ لگے گا جبرائیل اس راغ زید نہ خبر کرو سنے خبر کرم دا کم سوالات چتکے نماز جبریل اویل فلانے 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 مداغی جواب کے ابن السلام ورت ہوئے ذاک عدو الیہود من الملائکہ تر اخبر زمانے یہود یادو اگا کم چے مکم و کر رمک حدیثوں کٹا سل نشتا حدیثوں کٹا سل نشتا اگا آلتا نصرانی اوخ اور دے خبر دے یہود ہو گئی کتابی ہو آگا ورقہ بن نوفل آگا کتابی دے لیکن نصرانی دے اور حدیث کے یا قرآن کے چکم خبر کی دا دے یہود کی یہود دا شیطانی کی عبداللہ بن سلام و فرمائل ذالک عدو الیہود من الملائک بیاچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب نہ اکڑل ناغ ایمان روڑ دا صحیح بخاری حدیث تھے حدیث نمبر 3938 تفصیلاً بیاو گو رہے خپلو کتابوں نے جوابو نے اکڑا ناغو ویل چیزا گواہی کو ہم چیتا واقعی دا اللہ رسول اگر رسالت تسلیم کا مسلمان شو بے اور تویل چی یا رسول اللہ زد اخپل قوم تم سویل وار بخ خوال دین زما پا بارے کے تپو سکا چیزا سنگیم زما علمی پوزیشن سرے زما تقوا سرا زما الہیت سرے ناغی ویل چی تخو اتقانا و اولانا زمونگا کی در طول نزیات متقی زمونگا دیر غورے دیر عالمے دیر فاضلے تعریفاتی چی سکول ناغی اکڑل ناغا ویل دغا شانتی را ناغی ویل چاہو ناغا ورطو ویل چی تاسو گواہ ہو سے چی دا صحیح رسول لے او ما ایمان را اوڑا دے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول
بیا راغی جواب سو هغه صحیح بخاری کی لیکلی چې تخپلم ډیر ناکار ہے استاد مشران هم ډیر ناکار وو تم بے دین ہے استاد مشران هم ډیر بے دین وو دے ذرا قید روزی بیا چې د خلقو د مزاج خبرې گئے نو تو سم سڑے او چیر عگی سر اختلاف ہو کہ پیو حق خبر ہے کہ وہ سر اختلاف ہوگا بیا تر سو گیا ہم نازی دوبار کے افدا آغ جبریل لکھ جبریل آغا ملک دے دا اللہ رب العزت آغا فرشتہ دا چاغ دا اللہ د طرف نا ٹول انبیاء علیہ السلام تب دین روڑو اتا سو چونکہ قرآن وائے دا قرآن طلب آئے قرآن نورم سے نکلی دیگا سورۃ القدر کی لکلی دی چہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر یعنی لیلۃ القدر کی جبرائیل چکم دے دا اسمان اسمانونا زمکی تراکوزی او دا اللہ پہ اذن راکوزی بعد خلق و دروغ ویلی دی چکلا رسول اللہ علیہ وسلم وفات شی بیا جبریل نے راغل دنیا دا اصل کے صحابہ کرام کا اشعار ویلی دا غی مطلب دا وحی دا پار رات لگو عبداللہ بن رواحہ دے یا بل صحابی دے بل صحابی دے ناغا چے دا جبریل دراتلو نے انکار کی نا اسے دراتلو نے انکار نہ کی دا وحی پتور دراتلو نے انکار کی او اگر دلیل دے دا ختم نبوت حدیث تلک میں روانی کرے ڈیر پر سوچ بانے گورے تش مطلب آنے اکتفا میں کہے مانا بانے جے مت مانا دے اگلا بس خبر دے اگلا بس لڑے بمخ یعنی کم اشعار چی دی دے صحابہ کرامو اگر دے دے دا پارا ندیخ دے ماما کیا اسے لیوی لیو نمار دے قرآن سر بسا گوے چی تنظر الملائکت و روح فیا بیدن ربهم من کل لیام یہ خدام قرآن کشتا میدا خوب تو قرآن مجید آیت تن مزان خو نه جوړ و جبرائیل علیہ الصلات والسلام اگر اللہ جلیل القدر رسول لے استاد رہے ملک رہے دل تک بعض خبر مشہور دی پختنوں کے یہ عہدے کے بل دے کے یہ عہدہ چدا مقرب ملائک سودی ردا سلو اور دیدا پارا دلیل پکار رہے اب یاؤ گورے کہ کم دے رہے دویم خبر دارا چھے ملک الموت کم قرآن مجید ذکر کی داغینوں میں عزرائیل قرآن و حدیث کشتا رہے کنشتا دا بعد خبر ہوا ہے لگتا سے خلق خبر آخی دا نہ ہوئی بس قرآن ملک الموت ہوئی قل یتوفاکم ملک الموت تلذی وکل بکم تاسو ملک الموت وفات کی نم خود آگے قرآن و حدیث کنشتا لیکن دا دین دمرا ما آسان ہے جو بس او شیطا پا مخاوری دلی جاتا معشوم والی کی منگم دا غاوری دلی خرورو اصلاح کوئے نوی نسل تا دین لگ صحیح شیپ کے ہوخے قرآن و حدیث رنا کے ہوخے چھے مسائل نے جوڑی گی در دخ دا ورطو مخے چھے کتورت ازرائیل وے اوکار سوے اگا با صرف داغی لیڈری دا ملک الموت بھی اگا ہر انسان پسے ملک الموت پخپل نہ راضی ملک الموت تا نسبت مجازن کی داغ پا وینا بانے نور ملائک راضی توفت ہو رسول ہونا قرآن کشتا تصریح توفت ہو رسول ہونا زمونگا استازی داغ نساخ لی یو نراضی تدے اصلاح پدا سے طریقہ بانے کوئے چھے غیر مرئی طریقہ بانے کوئے کہیں تو دیتے انکار کہے کہ نخکارا نو بتا دا بنے وے فتنہ ہوئی خلق حالا ہے جی بے بنیاد اسی پخپلے ہو فتنہ رکھ دا جبریل لفظ سے کم دے دے جبریل لفظ بارے کے ابن جریر لکھ دی جی اجمع اہل العلم بالتاویل جمیعا علا ان ہذہ الآیۃ نزلت جوابا للیہود من بنی اسرائیل دا خدا آگا اجماع لکھ لیا اور ابو حیان لکھے دی چاج ما اللہ تفسیر ان الیہود قالو جبریل عدو نخ دا اجماع گائیں دوارا ذکر کر لی دی دا گئے اندرستو بیا
دا یو سوال راځي چې دا جبرئیل چې کوم دی دا د جبر بمانے جبروت او ایل بمانے اللہ دا مفسرین وی او عام استادان وی خو خبر ادا سے نہ دخ جبرائیل چے کم دے دا عجمی نم دے جبرائیل عربی نم دے دا عجمی نم دے مجھے کلا عجمی نم شو نو دیتا عبداللہ ویل یادا کسم خبر کول دا مناسب نری دا بے دلیل خبر دی خلقی گئی بس جبرائیل میکائیل میکائیل سر بس کہہ بیا اگر نہ بس شے جوڑے دے بانے جوالیقی دارنگے ابو علی الفارسی ابو حیان اندلوسی سخت تنقیدات کھڑے ابو علی فارسی لکھی چے ولیس قول من قال ان ایل و ال اسم اللہ خلقوی جرا ایل گئے دا اللہ نوم دے ابھی دا دروغ دی کم دے کہ ایل دا اللہ نوم دے دا خونو قرآن کشتا نہ پو حدیث کشتا ٹھیک دا استادان و ڈیر شے ویلی دی منگا من بلا زلے ویلی لیکن دا نہیں دی اسماء الہیہ ایل اسماء الہیہ کے نئے داخل بیا ایک بات ادا ہوئی چا ال چکم دے دا اسم دے اسم الہی دے دا ٹول ہوئی چا کدا سے وے بالفرض دا بیا سوے قل من کانا عدو اللہ جبریل دا منصرف دے کہ غیر منصرف دے دا عجمی دے و ممنوع عن الصرف دے یعنی غیر منصرف دے ولی دو وجہ دی پکی دا علم دے و دا سرے عجمہ دا پکی تو دین دا شے مجھ اوڑا بیا خلق بازی سے ہوئی دا مرکب اضافی دے عبداللہ پر نم دے مجھے کہا نم عجمی شو تو دا جبریل نا عبداللہ جوڑ سنگ شو دا خو بالکل آگا شانتی شو سنگ جے اب بہت جو مرگری خبروں کا افلانے قریب المرگ دے نمار دیا لکھتا کہ میں استعلا دا ودا ہمون گا ٹول وایو نمی وای بدا خو غلط العوام دے گا نا غلط العام دے غلط العوام دے قریب عربی لفظ دے المرگ مرگ پختو دے یا فارسی دے تو جیو محاورہ استعمال ہے نو قریب الموت ہو آئے گا یعنی موت عربی دے اور قریب ہم عربی دے نو قریب الموت خو صحیح شو خدا قریب المرگ آیا عربے کے دا سے قیدش ترے چے انسان دے دا فارسے اور دا عربے یو مرکب جل کی دا قسم خبری دا درست نری نحو لحاظ سرا یا بنی اسرائیل مصر من عبد علمان اللہ نا دا خواسی خبری آتا سرا کہ علوم القرآنی دا غیر دویم جل کے بنی اسرائیل اسرائیل لوگ ہو رہا پوشویں متعدہ پتہ لے گیا سے شہر ہے تا وضاحت نو ماٹو لکھ دیرا پارا دی چے وضاحت پوروش دا سو کو نے وہ جی بس ہوائی خبر ہوگا تا خلق دا مصیبت ہی چے ہوائی خبر ہو کہ نہ خلق تسلیم ہی مونگ ایو لکھو دلیل سر ایو لکھو اس اگوری نہ لانجا دا جوڑا کی بار کے دا چکم دے اسم دا عجمی اسم دے لہذا دیر پا لگا استدلالات مگوے دلتا کہ خواہ البحر المحیط کے واضح لکلی دی چی ومن ذہب الانو مرکب ترکیب الاضافت ومانا جبر عبد وعیل اسم من اسماء اللہ تعالی لان العجمی لا يدخله الاشتقاق العربی یعنی عجمی سیزن ہو گئے اشتقاق عربی نہ چلی گی کہ تو اس آگے بانے عربی قواعد ور چلے گا دام ددر یہ آیت کریمہ لاندے البحر المحیط کے لیے گرے نو آیا قل من کان عدو لی جبریل سوک چی دشمنوی دا جبریل دا اور پسے فین نہو نزل والا قلب ایک دا خو جزائے شرط نہ دے جزائے شرط نہ دے اگرچہ علامہ زمخشری دے جزائے شرط ویلی دی لیکن اصولاً دا جزائے شرط نہ رہے ابن حیان دلتے کی سخت تنقید کر لے دا جزائے شرط بسی زمو گستران اگر اوباسی فہو کافرن یا لا وجہ لعداوتی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدو لجبريل مونږ ویل دلته کې جزاء مقدر ده من كان عدو لجبريل فلا وجه لعداوته لا وجه لعداوته د دشمن د جبرائيل سره د عداوت دلیل ثبوت نشته سو وجه سبب نشته لاغه وجه دارا چې رسول کما خبر رو رسی جبریل نو تبا رسول تا گوره او کنا چه چرا لگل اغا تبا گوره خبر خدا دا چکلت دا تسلیمه چه و کلام دا اللہ دے خفلانی دا وڑے زکا زن منم او دا وڑے لوے پہ گفتی آدھا گیا چه تسلیم دیکھلا دا چه دا اللہ کلام دے او واقعی نبوات شتا دے او اللہ خپل انبیاء را لیگی نو اس دی کس تاسو ہے مدا چکہ جبرائیل پا دیوانی میں کہ ایل راہی نظر بے منم او بلا دے بے ازد اللہ کی دلیل دلیل دارے چے کہ جبرائیل بالفرض عذابون را اوڑی دی نبا خپل حکم را اوڑی دی سے آیا دا آغا سے اختیار ہو دا سے آغا عذاب ہم امر الہی سے رو او کدا قرآن روڑی دا ہم امر او اذن الہی سر دے نو پدہ دے اعتراض ہم کار سکار دے یو گورا حدیثی نو حدیث کے دراویس وساقت و عدم وساقت تک دیش دلتا دا خبر نا دا دی دا تسلیمی چھ قرآن دا اللہ کتاب دا خوا جیسا ہوئی چھ کدا جبریل نوے راوڑے میکائیل راوڑے منگو منہ لے گا حالت جی کم حدیث نمونگ بحث کو کل اگر ناغا حدیث متن سر دمونگ اختلاف پدی چی داغی راوی وزا کذابی دے دوکہ کے لئے سوگرانا ولی چی دا خوجی تا سمدہ چل گوئے نا دی خو قرآن تسلیمی چی من جانب اللہ دے لیکن وحی دا خو قدار جبریل پدے میکائل روڑ نمونگ بے امنو دا دیر باریک لطیف نکترہ پدے گیا جبرائیل اخو مونږ بار بار ویلی دی قرآن مجید کلا دنو مخلی لکل دنو مغستر او سورۃ النحل 102 کی ورتا روح القدس ہوئی روح القدس پاکیزہ روح سورۃ الشعراء کی سورۃ النحل 102 سورۃ الشعراء کی 193 کی ورتا الروح الامین ہوئی امانت دار روح سورۃ النجم کی پینزمش پگم کی ورتا شدید القوا ہوئی کلہ کو قوتن والا ذو مر رہا طاقتور دارنگی سورۃ التکویر 19-21 پورے داغا تفسیری طور داغا قوتن ذکر کی چینہو لقول رسول کریم رسول دے یعنی اللہ را دے کر دے کریم عزت مند دے عالی مقام دے ذی قوت دے طاقتور دے عند ذل عرش مکین ذل عرش سروسی گی حال تغیر متا فرمان برداری ایکولشی یعنی ملائکی منی خبرہ سردار دے اور ثم آمین التا امانتدار ہم دے دا صفات تھی دا سیدنا جبرائیل علیہ السلام کم چھ قرآن مجید لکھ لیا وہ داغس گناہ پدی نشترے چفینہو نزلہو علا قلبے کا یقیناً اغا نازل کلے دا کتاب ستا پزلو باندے سوچ زیدے کے دغدے تو قرآن نزول دا پا کم زی بانے کی گی دا پزلہ باندے کی گی تو کرا جی پزلہ بانے نزول کی گی دے وجہ نا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدا گئے سختی ڈیر از جاتا ہی تا سختی ایسا نا وڑے را تو قرآن نزول پا دماغ انہ کی گی تو قرآن مجید نزول کی گی پزلہ باندے اور دے وجنا حدیث تاسو آئے چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بکل پا اوخبانے سورو ناغا اوخب اسم لاستا سٹ پہ اوگد گو یا سیدنا زید فرمائی چھے زو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو داغا دخپے یو سکا زما اخپوانے پرتوا نماوے چھے زما دخپا گندے ما تشو دا وحید نزول پا وقت دا دے اگا ظاہری اثرات تی ولے دا نیخ پنے غزیز لتخ اور دیکھے دا خبر ہم دا چی او سڑی دا زلن قرآن نیز دکڑے اخلاص نے قرآن نیز دکڑے
زړه کې دا نه وي ورچولې پزله کې د اعتقاد نه وي پزله کې د عمل سوچ نه وي د قران نه خولې شي نه زده کولې نه به عمل وکړي ته دې ځای زړه دی دیو جن موږ وایو خلکو ته درسونه د قران مجید ډېر زیات دي او خوشحالي کو چې الله یې نورم زیات کړي او زیات دي کی خو الله یې زموږ خلکو کې اخلاص پیدا کړي کمې دغه دی درسونه ډېر شی دی لیکن اخلاص نشته د هغې د وجې نه آؤٹ پټ نخکاری بار په زرګونو طلبا د قرآن مجید فارغیږي لیکن دا اکثرو خلقو په غم کې په خادۍ کې د قرآن مجید قوانین اخت نه خلق په یخ پیک دي بس د پردې حکم راشي د قرآن حکم دی په غم خادۍ کې پیسو کامل نه کوي د اتباع رسول حکم راضی قرآن کې حدیث کې خلق په غم خادۍ کې د هغې اتباع نه کوي دا اصل وجہ دارا چې زړه ته قرآن کوڅه ونه ده قرآن زړه ته کوزول پکار دی انه نزل على قلبک باذن الله دې مصدقا نه و دې سوزونه باندې ان شاء الله بیا بل هفته کې خبرې کوو اقول قولی هذا استغفر الله.